السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. مرګرو د غیر مقلدین نو زمونږ یو څو سوالات دي د جنازې د مانځه په باره کې. نو غیر مقلدین دې موږ له د قرآن او د حدیثو نه جواب راکړي، ځکه دوی وایي چې زمونږ دلایل دوه دي، قرآن او حدیث دی. موږ وایو زمونږ دلایل څلور دي، قرآن دی، حدیث دی، اجماع امت او قیاس د مجتهد دی. نو موږ دا نه وایو چې را احادیث او قران چې دی دا نیمګړی دی. نه، قران او حدیث چې دا اصول دی او دا چې دی او فروع کې چې بعضې مسائل داسې دي چې هغه د اجماع امت نه ثابت دي او هغه داسې دي چې هغه قیاس د مجتهد نه ثابت دي. نو دې موضوع سره زما یو څو سوالات دي د غیر مقلدینو نه، هغه دې د دې خبرو جواب راکړي. اول خبره دا ده چې په کوم حدیث کې راغلی دي د غیر مقلدینو نه. اولنی سوال زمونږ دا دی چې په کوم حدیث کې راغلی دی چې امام د جهرن سره د جنازې مونځ کوي او مقتدیان د سرن کوي. یو صحیح حدیث وایي د امام د پاره ځان ته او د مقتدیان د پاره ځان ته عمل کولو حدیث وایي. دا شان ته کې دویم نمبر سوال دا چې په جنازه کې فرایض څومره دي، واجبات څومره دي، سنت مستحبات څومره دي، دا احادیثونه جواب راکړي. ځکه مخکې خو به تاسو ویلي چې دا احکام د شریعت چې موږ فرض واجب ورته وایو تاسو باید دا بدعت دي. خو اوس الحمدلله دا ستاسو هم شیخ امین الله استاذو غیر مقلدینو هم دا لیکلي دي چې احکام د شریعت پنځه دي. نو دا احکام د شریعت چې دي دا ستاسو په نظ باندې پنځه دي. نو موږ وایو چې په جنازه کې فرایض څومره دي، واجبات څومره دي، سنت مستحبات څومره دي. دریم نمبر سوال دا نه چې امام په جهر سره تکبیر کوي او مقتدیان سرن کوي. امام جهر سره الله اکبر وایي، مقتدیان په پټه وایي، دا د کوم حدیث نه ثابت دي؟ یو حدیث خو وایي چې را حدیث کرا غلی وي چې نبی رسول الله فرمایلی چې امام به جهرن کوي او مقتدیان به سرن وایي. دا شانته کې څلورم نمبر سوال دا نه چې امام په جهر سره سلام وایي. امام السلام علیکم جهر سره وایي، په تیز وایي او مقتدیان په پټه وایي. نو یو حدیث کې وایي چې امام به په جهر سره سکه سلام کوي او مقتدیان به سر سرن کوي. پنځم نمبر سوال دا رہے چې ستاسو په نظمانی صورت فاتحه فرض ده. ستاسو په نظمانی صورت فاتحه فرض ده او دا هر رکعت کې ویل لازم دي. نو تاسو یو د جنازې تکبیر دا قائم مقام د رکعت دی، نو په تاسو لازم ده چې د هر تکبیر نه وروسته سوي وي صورت فاتحه، حالانکه تاسو یو ځل صورت فاتحه وایي. دغه شان ته کې منګل تاسو داسې یو صحیح حدیث ہے وای چې تاسو اول تکبیر نه وروسته سورته فاتحه وای بیا ورسره سورته ملا وای. یو صحیح حدیث نه ثابت کړي چې نبی علیہ السلام فعل ذکر وی پکې چې نبی علیہ السلام دا کار کړی دی، یو حدیث نه. نو دا شپږم نمبر سوال شو. دغه شان ته کې په نبی علیہ السلام یو داسې حدیث ہے وای چې نبی علیہ السلام په کوم صحابي باندې جنازه کړی وی او دا تاسو څنګه د جنازې مونځ کړی وی چې دغه شان جنازې مونځ دي کړی وی چې اعوذ بالله په پټه ویلې وي او بسم الله او قرأت په جهر سره کړی وي. تاسو اعوذ بالله په پټه ووي او څه شی او دغه په جهر سره کوي. دغه شان ته کې په ائمه اربعو کې د کوم امام قول دی چې تاسو په جنازه جهرن کوي؟ تاسو پوهوئ چې درې امامان یو خوا یو امام بل خوا، نو تاسو به څه کوئ؟ نو موږ درته یو څلور امامان یو خوا دي، ټول امامان څلور واړه مجتهدین وایي چې جنازه به سرن کې او حرمینو شریفینو ته چې لاړ شي، بیت الله شریف او مدینه منوره ته چې لاړ شي، هلته هم جنازه سرن کیږي، جهرن نه کیږي. جهرن قول چې دی تاسو تاسو چې جهر کوي دا د شیو قول دی. تاسو د شیو تقلید کوئ په دې مسله کې، تاسو په دې مسله کې د شیو تقلید کوئ. دغه شان ته کې نور هم د سرن احادیث هم ثابت دي، جنازه سرن هم ثابت ده، تاسو جهر ولې کوئ او په سرن احادیثو باندې عمل ولې نه کوئ؟ تاسو ځان ته څه ووایي اهل حدیث ووایي، نو په حدیثو ټول باندې عمل ولې نه کوئ چې تاسو د سرن حدیث راغستی دي پریخي دي او د جهرن باندې کوئ؟ ولې د سرن صحیح حدیث نشته؟ د سرن صحیح احادیث ثابت دي چې سرن جن نماز جنازه شوی ده او دې باندې د څلور واړه مذاهبو د څلور واړه مجتهدینو اتفاق دی، په دې باندې اجماع د امت د آیات ساتي او تاسو د دې نه خلاف لګیاستئ. نو موږ درته وایو چې تاسو هسې د حدیث د قران او د حدیث په نوم باندې خلک مه ګمراه کوئ. دلایل د شرع چې دي څلور دي، قران دی، حدیث دی، اجماع د امت او قیاس د مجتهد. نو کوشش وکړئ تاسو تکړه شئ. زما تاسو ته چیلنج دی غیر مقلدین ته زما د دې سوالونو جواب د قران او د حدیث نه راکړئ، د صحیح حدیثونه.